کیمستري کې دا elements بایو elements او compounds څه ته وایي؟ نو که زه ستاسو نه تپوس وکړم چې دا برګر د څه نه جوړ دی نو تاسو به ماته وایئ چې دا د ډبل روټۍ نه د چیز نه د پیازو نه او داسې نور څیزونو نه جوړ دی. اوس دا څیزونو ته موږ په کیمستري یا په بایولوژي ژبه کې وایو substances. اوس دا کنسپټ ډیر زیات سمپل دی په بایولوژي او په کیمستري کې. زه ستاسو نه یو بل تپوس وکړم چې دا سایکل دا د څه نه جوړ دی تاسو به ماته وایئ چې دا خو د وسپنې نه جوړ دی آیرن نه. اوس دا آیرن چې دی دا زموږ سره یو element دی او دنیا کې څومره هم څیزونه دي هغه به د 118 elements نه جوړ دي. اوس انسان یا جاندار څیز چې دی هغه د څه نه جوړ دی نو تاسو به ماته وایئ چې دا خو د سیلز نه جوړ دی. اوس دا سیلز چې دی که نه هغه په دې 118 elements کې 16 داسې elements دي چې هغې ته موږ وایو بایو elements. ناو اوس که زه ستاسو نه تپوس وکړم چې دا واټر د څه نه جوړ دي تاسو به ماته وایئ چې دا خو د H2O واټر مالیکولز نه جوړ دي. دا هایدروجن او اکسیجن دا دواړه جدا جدا elements دي چې دلته دوه هایدروجن رایوځای شوي دي او یو اکسیجن او H2O یو واټر مالیکول جوړ کړی دی. نو کله چې دوه یا د دوو نه سیوا elements سره یوځای شي هغې ته موږ وایو compound. Now subscribe, join our WhatsApp group. Thank you.